مبارزه شروع کم دا پنیشمنٹ بیا راوړي وای دا وګوره والله سی غلطی حساب کې په دې چوکۍ کې به زه بیرته کینم اته دانی تو اته اوکے 9 9 10 13 14 14 15 16 17 18 19 20 غلط حساب ہے غلط حساب ہے ہلاک ورکم انور غلط حساب ہے ہلاک ورکم کنگ کنگ لینگ لیٹس گو گائز ٹاپ دی سکرین Guys, everybody, double tap the screen, push the score. Big love, big respect. Paryal, America, ki yakh shuru sawai da, ala kalik li khuda screen wata ke wishaba.